روجه مبارک هم میاشته او اختر هم رانیزدې دی، اختر ته څو ورځې پاتې دي. نو نن زه تاسو ته د کیمرې په غاړه باندې دا یو ریکوست کوم د ټول پبلک ته چې څومره ما ویني ما اوري اختر را روان دی. زمونږ په پښتنو کې خاص کر دا یو سیس ډیر زیات دی، دا فعل ډیر زیات دی چې مونږه د اختر په خوشحالۍ کې په چاند رات باندې هوایی فایرنګ کو. لہذا تاسو ته زما دا ریکوست دی چې د دې کبي فعل نه چې کوم دی ځان بچو ساتي، د دې د تدارکو کې په دې هوایی فایرنګ باندې د ډیرو خلکو کورونه چې کوم دی لاړ شي، تباه برباد شي، ډیر ماشومان یتیمانان شي، ډیرې خویندې کونډې شي، ډیرې میاندې چې کوم دی خپلو بچو پسې وجاړي. نو مهرباني وکړئ د دې په ځای باندې تاسو یو بل ته د اختر په خوشحالۍ کې مټۍ ورکړئ، څو تحفې تحائف ورته ورکړئ، خو د هوایی فایرنګ چې دی د دې نه پرهیز وکړئ او حکومت سره هم په دې کې مرسته وکړئ. کوم ځای کې خو تاسو ته داسې څوک ښکارېږي چې د هوایی فایرنګ باره کې هغې څه پلان جوړ کړی دی او هغوی به هوایی فایرنګ کوي، باقاعده تاسو مونږ سره زمونږ د تانجات په نمبر باندې، زمونږ موبایل نمبر باندې، زمونږ 15 نمبر باندې مونږ سره رابطه کولی شئ او هغه مونږ ته ویلی شئ چې بر وخت مونږ په هغې خلاف کاروي وکړو.